کسی لیکل پکې غواړي کیپیټل اماونټ که چینج کول یې غواړي صحیح نه پروجیکټ اماونټ که چینج کول یې غواړي چې ټول فیچرز پکې او دا شان دی پسې به څوک ویر چېرته چې سي دلته به راشي د دې ځای نه به یې واخلي ښه چې سر پکې مسلې نه د پروجیکټ ټیبل ته به راشي دې ځای کې کالم ته او دا پروجیکټ آی ډي به کاپي کړي پروجیکټ آی ډي از ایکول ټو برابر د سی د 11 صحیح ده او دا به ختم باقي دا پلس پکې ما سره لپاره لګولې ښه دا د ټول ځای دا نه به ختم صحیح شو نو موږ اوس دلته کې څوک دلته به موږ یو شی وباسو کم ډیټ و اینډ ډیټ دی سٹارټ ډیټ شو اینډ ډیټ شو او دا وته موږ یو لیټس فینیش صحیح دا غینه بعد به ځکه موږ یو بل اډ کو کوم اسه پروجیکټ صحیح شو اچھا کله دا شی موږ اډ کو دلته موږ پروجیکټ رجسټر نه پروجیکټ اپډیټډ سکسسفل صحیح شو او زو دا اپډیټ په کویری کې اوس اپډیټ ونګل ته سیټ کوو دی اپډیټ نامې سره صحیح نه اوس دلته کې فرست موږ سیټ کړی دلته کې پر پروجیکټ کې ورجه ځکه زره بس کم ځای تر اوسه دا صحیح دی نو په پیږي به سم مسله خو نشته کړ هر هو صحیح طریقې سره روان دي دا چې کله دا موږ راولې ګوره اوس په داسې کار کوو دا ټول کوډ راواله دی ځنه او دې ایډیټ کې موږ راواخلو داسې دا نه کړم بس دا کوډ براوي او یو کې اپډیټ کړو ته دې پاسه باندې دلته براشي دا میسج مخالي ودی میسج هم بدل کو دا نه دی دا آبجیکټ خو الریډي جوړ دی کنه بره دلته کې به تاسو مونږ څه ورکو دا مونږ راشو دا کوم پروجیکټ څه دلته مونږ راغشتلي دا پروجیکټ ټیبل براول او ډاټ پروجیکټ آی ډي ور صحیح ده نو دې سره به اوس زمونږ دا اپډیټ کیږي او دلته مونږ راځو څه وکړو دلته پروجیکټ اپډیټډ سکسسفل صحیح ده نو دا مسله هم زموږ حل شو صحیح ده نو اوس په زموږ پروجیکټ اپډیټ کیږي هم صحیح خاطر تک یو کوم سره دا شو چې پروجیکټ ټایټل کې چاته کې برابرۍ د دې نو څه خپل د اوس موږ یو بل هم لګو اینڈ چاته سیمون سره سی ای ام ډاټ پروجیکټ آی ډي ناٹ ایکوال ټو برابرۍ د څه د پروجیکټ ټیبل کې یا الریډي دا کم دی موږ سره پروجیکټ ټیبل ډاټ پروجیکټ آی ډي صحیح شي اجازه نو کله د موږ سره د دې مطلب دا دی چې زه پروجیکټ نیم اپډیټ کوم فار ایگزامپل پروجیکټ نیم ما بدل کو نو ما ته دې پروجیکټ نه بغیر وګوره په نورو پروجیکټو سره شته خو نه صحیح ده کوي خو ته وی چې پروجیکټ الریډي شته ځکه چې کوم زه پروجیکټ اپډیټ کوم نو پروجیکټ نیم خو الریډي شته کنه نو ټایټل خو ول د ټرو ریټریک کیږي کنه چې الریډي ما فاوند کو
نو زه ورته وایم چې دا یو مه ګوره دا نور وګوره دا خلک ما ته پته راغی مخامخ یو شته دی او که ته سینډ کړې یو پکې دوه نه ګوري که نه خو یو ګوري نو دې لاړ شي بیکګراونډ کې به یې ورچتي خو زه چې دې نه بغیر وګوره دا نور وګوره ولې دې نوم دی او که زه دې نوم بدل کوم دې نور کې وګوره صحیح ده هلته خو میچ نه لري دلته فلو موږ سره په دای کانټیکس باندې سنگل آی ډیفالت مطلب دا چې مال یو ریکارډ راواخله لکه څنګه دلته کې زرا شبه او لپټاپ 1 لیکل زه فار ایگزامپل ټاپ 1 لیکم دوه ریکارډ راغلی کړه او ایگزیکیوټ کوم نو یو راغلی زه دې دلته مال سره واخله ته یو ریکارډ راوړل سنگل آی ډیفالت په پوینټ رسیدي کله کله پته لګي چې زه انکار پېښو لکه څنګه چې وخت دی هره پته لګي چې کوم ځای تم ذهنونه تللی هسې بچ کېدی هسې بچ کېدی اډمین خیر زه خو تپوسونه کوم وروسته چې داسې خو نه که نه دا بیا نه یادېږي دا خو پروګرامینګ سیزونه دي زه یوټیوب هم څومره لیکن دی ته وایم تاسو څومره مسلې هم وي زه به کوم خو تپوسونه ګورې ته ما کار دی د یوټیوب والے نه دي څومره چې یوټیوب کې هغه باندې زموږ راځي دي چینل باندې نو هغې ته هم څخه کلیر خبره کوم چې کار د تفریح یم خو دا ده چې کار به کوئ چې پروجیکټ آی ډي زموږ سره راغله راغله دا ده خو دلته به زه راشم اوس په دې چې چک کوم پروجیکټ آی ډي شاټ راغله خو سټیټس سره راغله واپس راوړی ده که نه دی زه واپس بیا ځم ښه دا به زموږ له پیمنټ راکړو او ما سې وکړو ورګه په دې کې موږ سره ایشوز راځي دلته ایگزیکیوټ کوم نو ګوره دلته کې موږ سره په دې کې دا په دې کویری کې ګوره یو ایشو ده دا سیټ کوم نو نه بعد مخکې دا کویری کوي چې موږ دا ډاټا پاس کړی دی د یو شیز بدل دا اوس خیال ساتي یا ایگزیکیوټ کوم ګوره مال یو دا راکړي چې conversion of virtual data type to a date data type result is in out of range پورا دې کې موږ سره پی ایم راغلی ځکه دیو چې دا اوټ اف رینج دی زموږ انته پی ایم نه دی پکاره نو موږ 24 اور ټایم راغو صحیح ده نو موږ بس چل کو دی ځکه اوس په واپس دی اډ نیو پروجیکټ تراشو او په دې کې ولیکشن اپډیشن ورا په دې کې چې کله زه دا ډیټ ټایم سه کوم کنه دی ځکه نو ما ټول دا سټرینګ او ټرانزیکشن ډیټ ما په ډیټ ټایم کې راوښته سیده کنه نو ټرانزیکشن ډیټ لا بزرا شم چې دا په کوم پوزیشن باندې دی نو الته کې به دې اپډیشن وکړو د اخر تر شو لګي ډیټ ټو ټایم موږ ورکړې کړه دا به ډاټ ټو سټرینګ کوم ځه صحیح ده او دې سره به څوک مول به یې راوالم سلیش بیا منشي بیا وډې شي ٹھیک ده بیا به هاور شي بیا منټ شي بیا به سیکنډ شي صحیح ده او دا شانتي پسې وسی شي بیا موږ سره ټي ټي وشي نو ټي ټي اوس موږ له سره ډیو کوي دلته ټي ټي موږ دلته کې راغو پی ایم او اے ایم ټریټ کوي د زموږ جت نشته صحیح ده نو دا بزر اواخل نو دې نه دا دوه ٹھیک ده کنټرول سی سره کنټرول زد وکړه دا به دې نه ختم کړو او را به شم یو ځکه به چینجز وکړو
دا ان ډیټ او دا موږ دا یو ورکړي دي کنه او راځم دلته کې موږ څه دا خو خپل ځای ټرانزیکشن کوم ځای لګي دا دی ټرانزیکشن نو ګوره ټرانزیکشن ډیټ موږ سره کوم ځای کې ټرانزیکشن ډیټ موږ سره اخیری دا ویني دویم لاندې دا مطلب دا یوه دا موږ سره ټرانزیکشن ډیټ دی دا ٹھیک ده یو ګوره د دې څنګه ګوره ټرانزیکشن ټایټل یا ټرانزیکشن ډیټ شو دا مثلا ټرانزیکشن ټایټل شو ټرانزیکشن ډیټ شو ولې د دې څنګه په شا پیرالم ٹھیک ده دا بس کوم convert that to date time او دا وته پیسټ کړ صحیح ده نو دا موږ سره راشي نو اوس په داسې ایشو نه کوي خاص یو سره کو او دا شانته دا کوډ شری دا به کاپی کوم دا به التفاغي نیو دا یې سوکیټ کوي کنه پروجیکټ دا به الته کې میټ کوم کنورژن وکوي ها دا مست دی फॉर एग्जांपल दा प्रोजेक्ट जी एडिट को एक तची एडिट में को और दे बस डेट सेलेक्ट कमा और आगे ना बात बदलते गिरा शो बस सक्सीड वे हम करना और चे अपडेट ये कमा नो उस पर आशा मत दे था द पेमेंट सक्सीड शो और आजम बदल ट्रांजैक्शन टेबल इज जो चुप हम सरदार डेटाबेस थे अब जो ट्रांजैक्शन टेबल دلته اوسو ګره اوس انټری دا ولګی دا سلور انټری ولګی دی صحیح ده سلور انټری مطلب ډبل انټری سیستم ولګی دلته سونه پیسې رااله 1 کروڑ دلته 1 کروڑ نو ډیبټ او کریډټ سایډ برابر شو کنه دا اکاونټونی انټری موږ سرداري وشو نو دا زموږ ډبل انټری چې یو خوا به کریو با ډیبټ او کریډټ دا دواړه برابرۍ د دې انټری د دې پروجیکټ ګورې ټول سره یو نمبر راغلی انوایس इनवाइस नंबर संग जनरेट शो दी बजट बीजीटी बजट 2019 09 मार्च पांडे 16 तारीख पांडे 13 का सीक्वेंस लेट सही लगा ना पता का सीक्वेंस से दी आईडिया नूर वाले पे तखफ हुई सही हो सलाह होनी ना की जरूरत नहीं هغه راځي اب نور زین دی کې واخی کړه دا خو سیستم د سګي به یو ځای شو کې سبب بل الته دینه بعد مسله دا چې موږ به هغه ورکو کنه پرمیشنز ورکو کنه اخر کې یوزرز ته چې پرمیشنز موږ ورکو چې موږ ته پورا فلو باندې ورکو دا څه نه خبر دی کې شک یو ضروري خبره بره دی دغه ته ور شو کنه دی چې دا موږ سره پروجیکټ فینیش شو ها ما چې د دوه ورځې کې موږ یو ټاپک کو دوه کلاسو کې نو ان شاء الله زره وو شي ها دا کار دې ډېر لګ نه دی لیکن موږ ډیلیټ آپشن اوس ختم کو ها ویری میتھډ دی وی دلته کې آپشن پتی موږ لرو شنو نه پکې خالل ته ویلار شو د انډیکس ته دی او د ډیلیټ آپشن باندې اخوا ډیلیټ ته یې ضرورت نشته ها ځکه چې پروجیکټ الریډي پروسس کې ډیلیټ کړو بیا څه ولورانه بس ایډیټ او هغه موږ سره برابر خري ها کنه
صحیح شو دلته کې موږ سره ډیلیټ میتھډ لرو صحیح ده ډیټیل ګوره به ځینو کې صرف ډیټیل ګورئ ایډیټ کولی شي خو هغه تاسو ډیلیټ کولی نشئ صحیح ده کنه ډایرکټ ایډیټ کیږي مو یا ول ډیټیل وګوره نه باندې شي دلته ایډیټ صحیح ده نو دا ټول دغه پکې موږ دا ویني کوس پروجیکټ ټایټل ار سره غټي راځي دلته دا پسې ډسکرپشن د تاسو نه تعلیق لیکي کنه د ټول ایډیا ته صحیح دی یو بورډ غونډه دی دا اوس ډونر سوکته مې د یو پروجیکټ سټیټس هم دا دی او فل نیم ولا فل نیم بدل डोनर्स ने स्पॉन्सर ठीक था क्या स्पॉन्सर करे डाफी वाला प्रोडक्ट करे कोई यूएसएड वाला करे क्या करे यूएनसीआर करे सीधा से दगा डिटेल किदा वो प्रोजेक्ट डिटेल को हम प्रोजेक्ट डिस्क्रिप्शन के बाद सेव चीज दे डेमो सर इनवॉइस नंबर शो डेमो सर प्रोजेक्ट अमाउंट शो देखिए मूव सर दासरी कैपिटल अमाउंट मूव सर बजट अमाउंट मूव सर दिस रजिस्टर डेट थी मूव सर दी एंड डेट थी स्टार्ट डेट थी द प्रोजेक्ट टाइटल दामू सरसो प्रोजेक्ट टेबल छ प्रोजेक्ट टेबल के हम प्रोजेक्ट सिंगल में इसको ठीक था सही शो करो सर मसला हो बनी इंशाल्लाह कमिंग क्लास के हम फर्दर पढ़े बाने प्रोजेक्ट को प्रोग्रेस रेट को ले बाने कार ठीक था तो प्रोजेक्ट प्रोग्रेस में गेट सही शो